سلامونه ملګرو، هیله ده روغ جوړ او صحتمند به وئ راته. دغه ویډیو کې ملګرو تاسو ته د ډاکټر ایکس ایرډراپ د ټوکنو نغدولو طریقه او همداشان د ټونسټیشن ایرډراپ څخه د خپلو ټوکنو د وډرا او د هغه د نغدولو طریقه هم ښیم. نو ویډیو را سره تر پای وګورئ. که لومړی ځل مو دغه چینل نه لیدنه کوئ، چینل سبسکرایب، ویډیو لایک کړئ. لومړی راځو د ډاکټر ایکس ایرډراپ د ټوکنو د خرڅولو طریقه هغه په ایکس پورټل والټ کې او همداشان په صرافي کې دواړه تاسو ته ښیم. لومړی ملګرو که تاسو غواړئ خپل ډاکټر ایکس ټوکن په همدې والټ کې مستقیم خرڅ کړئ، د دې طریقه تاسو ته ښیم. د دې کار لپاره به لومړی تاسو خپل والټ ته لږ اندازه EGLD کرنسي لیږئ، تقریبا د 100 سنټو بسنه کوي. دغه EGLD کرنسي به تاسو ولېږئ د فیس لپاره. صحیح، دا له کوم ځای تاسو لیږلی شئ؟ له بایننس صرافي، OKX، بایبیټ، له هرې صرافي تاسو دا لیږلی شئ. بایننس صرافي څخه که غواړئ دې والټ ته EGLD ولېږئ، طریقه یې دلته به ریسیو آپشن ووهئ ملګرو، او ریسیو چې مو ووهه دلته به EGLD انتخاب کړئ. EGLD چې مو انتخاب کړه دا به کاپي کړئ دا ادرس. دا چې مو کاپي کړه بایننس ته به لاړ شئ، بایننس کې به د سپاټ برخه ووهئ او دغه څنګ کې کانورټ به ووهئ. دغلته به دغه اندازه EGLD چې تاسو تصویر کینئ واخلئ. چې دا مو واخیسته نور به همدې ادرس ته وډرا کړئ او دې والټ ته به ولېږئ. چې ومو لېږلو دلته به اوس د ډاکټر ایکس ټوکن د خرڅولو لپاره موږ د ایکسچینج آپشن ووهو. ایکسچینج چې مو ووهه دلته دا ګورئ لومړني آپشن کې دی باندې به کلیک کوو. دلته به ورته څه کوو؟ د ډاکټر ایکس DRX کوین به ورته سرچ کړو، DRX. نو دا به انتخاب کړو. دا چې مو انتخاب کړه دلته به دا لاندې بیا سلیکټ آپشن ووهو. دلته به ورته موږ څه انتخاب کړو؟ دلته به دا EGLD انتخاب کړو. ډاکټر ایکس ټوکن به EGLD ته تبدیل کړو. دا به کنټینیو ووهو او دلته به دا ماکس آپشن ووهو. ښه، ماکس چې مو وهلو نو دلته اوس تاسو د DRX ټوکن چې دي هغه EGLD کرنسي ته بدلیږي او دغه EGLD بیا موږ کولی شو بایننس ته هم ولیږو او نورو صرافیو ته هم ولیږو. نو په دغه صورت خرڅولی شو. نو دغلته چې تاسو کنټینیو ووهئ ستاسو ټوکن خرڅیږي او تاسو ته EGLD کرنسي درکوي. نو EGLD هم بیا له دې ځای څخه په اسانۍ او په راحتۍ بیرته بایننس ته لیږلی شئ. سینډ آپشن به ووهئ، له بایننس به د EGLD ادرس واخلئ او دا به ورته ولیږئ. نو دغه والټ کې د خرڅولو طریقه. اوس راځو صرافیو ته څنګه لیږل کېږي. مثلا موږ غواړو دا یو صرافي ته ولیږو، هلته یې خرڅ کړو. د دې کار لپاره به تاسو دا سینډ آپشن ووهئ، دلته به د DRX کوین انتخاب کړئ او دغه کوین چې دا ملګرو په دوو صرافیو کې لنچ کېږي، یو په بیټ مار او یو په ګیټ صرافي. نو زه غواړم چې دا ګیټ صرافي ته وډرا کړم، هلته یې خرڅ کړم. دلته به ماکس آپشن ووهئ، صحیح ده، او لاندې به کنټینیو ووهئ. کنټینیو چې مو ووهه دلته اوس تاسو څخه ادرس غواړي. اوس به ځو ګیټ صرافي ته او له دې ادرس به راخلو. نو ملګرو ګیټ صرافي ته چې راغلی دلته به ډیپوزیټ آپشن لومړی ووهئ. دا چې مو ووهلو بیا به لاندې دا اول آپشن ووهئ ورته. صحیح، دا چې مو ووهه په دې سرچ کې به ورته تاسو څه وکوئ؟ DRX ولیکئ. DRX چې مو ولیکه دا ټوکن راځي، په دې به کلیک کوئ. په دې چې مو کلیک کړه دغه ګورئ دغه ډول یو ادرس موږ ته راکوي. دا به کاپي کړو. اوس به لاړ شو بیرته والټ ته. والټ ته چې راغلو ملګرو نو په همدې لومړی ځای کې به ورته دا خپل ادرس څنګه کړو؟ دلته به پیسټ کړو. نو دغه دا ما پیسټ کړ او خپل ټوکن ایکسچینج ته لیږو. لاندې نیکسټ آپشن ووهو. نیکسټ چې مو ووهلو ملګرو دا ډول صفحه راځي. دلته به تاسو څنګه کوئ؟ سینډ به ووهئ او خپل د والټ کوډ به ورکوئ. نو دغه ټوکن به اوس موږ ته څنګه شي؟ ګیټ صرافي ته راشي. نو څو دقیقې ټایم نیسي چې دا موږ ته ورسیږي. نو له دې ځای څخه به ټرانزیکشن ترسره شي. ښه نو ملګرو چې ومو لیږل او دلته تاسو ته ورسېدل ټوکن مو دلته مو والټ کې درته ښکاره کول. نو اوس به دا خرڅو څنګه په ایکسچینج کې موږ دلته به د ټریډ آپشن ووهو. صحیح ده، او دغه پورته ګورئ سرچ. دې سرچ کې به موږ ورته څه ولیکو؟ DRX چې مو ولیکه دغه په دې به کلیک کړو. نو دا ملګرو فعلا لانچ شوی نه ده او دا کم قیمت چې ښیي دا هم فعلا د دې حقیقي قیمت نه ده. نو دغه به نن ورځ لانچ شي. څومره ټایم بعد؟ دغه یو ساعت 1.5 ساعت وروسته چې لانچ شو دا به خرڅو څنګه. دلته ګورئ سیل باندې به لومړی کلیک کړو، دا لیمټ به کلیک کړو، دا به مارکیټ ووهو. صحیح، مارکیټ حالت کې به دا انتخاب کو او دغه خط چې ده دا به ورته فول داسې کش کو چې څنګه دا ټایمر خلاص شو لانچ شو سیل به ووهو. دا به مستقیم خرڅ شي او موږ ته به USDT درته راکړل شي. صحیح ده، نو دغه د دې طریقه. اوس راځو د ټونسټیشن ایرډراپ د وډرا طریقه. د ټونسټیشن ایرډراپ څخه د وډرا لپاره تاسو به ایرډراپ راواز کړئ. دلته ګورئ د ایرډراپ نښه، په دې به کلیک کړئ. صحیح، په دې چې کله تاسو کلیک کړئ دغلته ستاسو مقدار ټوکن تاسو ته ښیي چې دومره ټوکن تاسو لرئ. د وډرا لپاره دلته ګورئ دغه څلور صرافۍ موږ لرو، ګیټ صرافي او میګزي. میګزي ښه صرافي ده ملګرو. میګزي کې اکاونټ جوړ کړئ، ویریفای ته هم اړتیا نه لري. میګزي صرافي ته زه غواړم ولېږم، په دې به کلیک کړو. دلته موږ ته دا ډول آپشن راځي، دغه یس آپشن باندې به کلیک کړو. چې په یس مو کلیک کړه دلته اوس 3 آپشنه دي. په دې درې کې لومړني کې موږ نه UID د میګزي غواړي، دوم کې ډیپوزیټ ادرس او دریم کې څه غواړي؟ میمو کوډ. نو
لومړی به موږ لاړ شو میګزي صرافي ته. میګزي صرافي ته چې لاړو ملګرو نو تاسو به په دغه برخه کې وینئ دا د میګزي ډیپوزیټ ادرس ده. صحیح، دغه ځای باندې به ملګرو کلیک کړو. لومړی به یو آی ډي راواخلو. دغلته ګورئ یو آی ډي دا لاندې لیکلي، دا به کاپي کړو او اوس به لاړ شو ایرډراپ ته. په دغه ځای کې به دا یو آی ډي ولیکو. چې دا مو ولیکو په دا دوم کې ادرس غواړي. ادرس لپاره میګزي صرافي ته به راشو، دلته به والټ برخه انتخاب کړو. والټ کې به دلته په دا واریز یا ډیپوزیټ کلیک کړو. چې په دې مو کلیک کړو، په سرچ کې به ورته څه کوو، سون ولیکو. سون چې مو ولیکو دلته به په دغه آپشن کلیک کړو. په دې چې مو کلیک کړو دا ډول ادرس راکوي. دا به له دې ځای کاپي ونیسو او څنګه به وکړو، په دغه ایرډراپ ته به راشو، په دې آپشن کې به دا ورته پیسټ کړو. صحیح، دا به ورته پیسټ کړو. په دا دریم کې میمو کوډ غواړي، دغه لاندې ګورئ دا د میمو کوډ ادرس نه لاندې دا به کاپي کړو. دا به مو اوس واخلو، په دغه دریمه خانه کې به ورکو او لاندې به بس کنفرم کو او دا به تایید کو. خپل ډیپوزیټ به میګزي صرافي ته وکړو. نو همدا لاندې آپشن به تاسو ووهئ او بس تاسو ډیپوزیټ څنګه کیږي، میګزي صرافي ته ترسره کیږي. او چې ډیپوزیټ مو ترسره شو دلته به مو بیلنس هم صفر شي. صحیح ده، څنګه چې نه صفر او دلته به تاسو دا وډرا څنګه میګزي صرافي ته کیږي. دا ګورئ د ما فعلا پروګرس کې دا 1,22,940 سون ټوکن. نو دغه چې کله بیا تاسو ته راغله ملګرو د دې خرڅول هم د تیر په څیر دی. سپاټ برخه به کلیک کوئ میګزي صرافي کې او سون ټوکن به مو لکه د ډي آر ایکس ټوکنو په شان په صرافي کې خرڅ کوئ. نو دغه ملګرو